بنام خداوند مهربان و بخشنده. سلام علیکم بیننده های عزیز تلویزیون جهانی آریانا، بازم در خدمت شما عزیزان قرار داریم. پدی هیله چه روغ جوړ خوشاله در ژوندانه پټول چارو کې بریلی وسې. نن شپه شپک سلوختم، البته نن ورځ شپک سلوختم لوبه ده، او سلوختم لوبه هم بیګاله ده. لومړی لوبه د ډیلی کپیټلز او آر سی بی رایل چیلنجرز بنگلور لوبډل ترمنځ ده. پدی هیله چې تر پایه ملتیا وکړی او د لوبې څخه ښه خوند واخلی. را سره ځوان مبصر حکیم احمد زید دوی ته خراغ لاس ویم، ډیره زیاته مننه چې زموږ بلنه ومنله او خپرونه کې به را سره تبصره ولرئ. ډیره مننه کمال صاحب، له تاسو نه هم ډیره زیاته مننه، او همدارنګه زه خپل اړخه د آریانا تلویزیون ټولو مینهوالو بالخصوص د کرکټ مینهوالو ته خپل سلامونه او نیک هیله وړاندې کوم. ډیلی کپیټلز ټاس وګټه او خپلې د توپ وهنې فیصله وکړله. احمد زید صاحب را سره دی، او احمد زید صاحب راته دا ووایي که څه هم شریعت په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې پیچ د توپوهنې دپاره ښه سازګار دی. وکټ چې کوم دا وچه وکټ ده، د خپلو ویل چې وکټ ډرای ده، نو وچه ده د بیټنګ لپاره څه نه څه اډوانټیج اول سر کې وي. اول اننګس کې لس اوره تر پنځلس اورو پورې بیا ټول ووایي په ټول اول اننګس کې د بیټنګ لپاره څه نه څه هیلپ وي په وکټ کې. د هغه نه وروسته بیا له کرکس را پیدا کېږي په وکټ کې، چاودون را پیدا کېږي، نو هغه بیا سپنرانو ډېر زیاته ګټه کوي. همدا لامل ده چې دوی د بل سپنر هم نن اضافي اچولی د فاست بولر په ځای باندې. کرس مور چې د ساوت افریقا لوبغاړی دی، ډېر ښه لوبغاړی دی، فاست بالینګ کوي، ورسره بیټنګ هم کوي. هغه نن لوبې څخه کینول شوی ده په ځای د نیپال لوبډلې سندیپ لامیچانی راخیستل شوی ده. ښه لګ بریکر دی، د همدې عمل راخیستی چې هغه سړی کولی شي په دوه مننګ دوی لپاره ښه ثابت شي. همدا پلان هم وو، خوشبخت خو په دې ویل چې تاسو هم وګټول په پلان کې یو څه نه څه اوس لاسبری شول، او په همدې پلان باندې راغلي ول. نو په همدې خاطر باندې خلکو دوهم بیټنګ اول بیټنګ غوره کړ چې دوهم ځل بیټنګ کې بیا لږ څه نه څه دوی بالنګ سپورټ وي، او په اول ځل کې دوی بیټنګ بالکل. او آر سی بي څومره چانسونه لري د مخکې تګ لپاره؟ اګرچه پرله پسې یې چې شپږ میچونه وبایلل، بعد دغه نه یې پرله پسې څلور میچونه وګټل. بالکل، که چېرته سټاټسټیکل یا نمبر ته وګورو نو اوبه وایي چې څه نه څه چانسز لري، خو که چېرته نورو لوبډلو ته وګورو نو یاره چانسز د خلکو ختم دي، ځکه چې اوس هم د ټیبل په باټم کې، د ټیبل په آخر کې دي، البته جدول په آخر کې قرار لري. اول شپږ لوب مسلسل وبایلل، بیا وګټلې، بیا وبایلل، درې مسلسل بیا وګټلې، نو اوس پورې یوولس لوبې کړي دي، یوولسو کې څلور ګټلې دي. بالکل، نو پاتې درې لوبې دي، درې لوبې هم د لوبډلو سره چې باید درې واړه وګټي. که چېرته درې واړه لوبې وګټي هم بیا هم ځینې ستونزې شته ورته چانسونه ته دغه وکړي، یعنی چانسونه کم دي، ډېر زیات کم چانسونه. موین علي هم ترینه تللی دی، که څه هم موین علي په تېرو لوبو کې ډېر ښه وځلېده، هم په بیټنګ برخه کې هم د بالینګ په برخه کې. بالکل، د موین علي دا چې دوی لاس ورکړه، دا به دوی لپاره ډېره غټه ځای وي، ځکه چې موین ډېرې ښې لوبې دوی لپاره ترسره کړې. نه یوازې دا چې ته په چپ لاس باندې ښه بیټنګ ورته کوو، یو دمانه کوم چې په مډل آرډر کې د چپ لاس بیټسمین شتون ډېر ضروري دی. بیا چې چپ لاس بیټسمین هم داسې په فارم کې وي، تا ته ښه رنز هم کوي، غټ شاټونه هم لري، نو بیا داسې بیټسمین چې ته لاس ورکړې حتما یو غټه ځای ده. د دې تر څنګ سړی ډېر ښایسته آف بریک بالنګ دوی ته کوو، په ښه حالاتو کې، په داسې سختو حالاتو کې البته وایم، موین ډېر ښه بالنګ ورته کوو، وکټ هم کله کله سپین ته جوړې دي، نو د موین سپین بالنګ ابیلیټي او توانایي چې کومه د لوبډل لپاره ډېره ګټوره ثابت ده. نو دا چې نن موین هم ته تللی ده، سټین هم نشته ورسره، دې خلکو لپاره ډېر غټ ځای دی ده. نو ګوري څه رقم دا کور کوي، دغه کوم ځای چې دوی ورکړي دا څه رقم کور کوي. بالکل، ستا په نظر به څومره ټارګیټ وټاکي ډیلی کپیټلز تر څو دوی چیس نه کړي او بیا خپل د ټارګیټ څخه دفاع هم وکړي؟ ډیلی یو ښه لوبډله ده، متوازن لوبډله ده، بیټنګ ته وګورو، وګورو بیټنګ هم ښه بیټنګ ده، بالنګ هم ښه ده. بل خوا که د آر سی بي لوبډله بالنګ ته وګورو نو بالنګ دا خلک ډېر زیات ستونزې لري، هلته موین هم تر لاړ، ډیل سټین هم نشته ورسره، نو بالنګ کمزوره ده. ډیلی بیټنګ ته وګورو، ډیلی ښه بیټنګ لري، نو زما لاندې چې د دواړو لوبډلو د بیټنګ او بالنګ طبقه تو منې، ډیلی به انشاءالله ښه ښه هدف پوسټ کړي ورته، او څه چې تمه کېږي د همغه توقع سره سم به انشاءالله څه یو سل شپېته اویا پلس. بازی چلو ششم بین تیم های آر سی بی و ډیلی کپیټلز او په دې هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړی او ډیلی کپیټل ټاس ګټلی دی او خپلې د توپ وهنې فیصله کړې ده. احمد زید صاحب راځو، دا دواړه ټیمونه یو په بل په وړاندې پرتله کوو چې لا تر اوسه یې څومره لوبې کړي، څومره مخامخ شوي دوی دواړه لوبډلو ته. که وګورو زه به د توازنې ووایم، بیا سټاټسټیک او نمبر خصوصیا خو بیا بېل مسله ده. زه باید د دواړو لوبډلو ته لږ سره مقایسه کړم. که چېرته نومونه ته وګورو او د کرکټ تجربې ته وګورو،
نو ولته چې ویرات کولی راځي بډي ویلر راځي او بازي نور لوبغاړي راځي پاتې پټیل راځي نو بل شک چې RCB د تجربې لاړخه او د ډیر نړیوال او ډیر غټ کرکټ لاړخه بیا غا مسر کې راځي بالکل او کچیر ته ځواني ته ګورو ځوان انرژي ګورو د کرکټ نوې سده د نو دسه نوښت ورته انوویټیو ټالنټ ورته په کرکټ بستر نو کچیر ته دی خاطو ګورن بیا د ډیلی رپلچ کوم د بهتر مخ کیږي نو دوړه خلو ډلې دی د RCB پر تل بدلی په دې خاطر خای زم کمر متوازن لوبډل همې بیټنګ خدای بیټنګ کې ټاپ اورډر کې ډېر بیټسمن لري پریتی شاو شکر دون ور سره میډل اورډر ډېر قوی دی فینشران لري بالنګ کې بیا ټول ویرایټیان لري سپن بالنګ لري فاست بالنګ لري نو دا مکمل متوازن لوبډل دی او کار سی بي ته ګور RCB ټاپ اورډر خدای میډل کې مشکلات لري فینش بي خنه لري څوک او بالنګ کې بیا ډېر زیات ستونز لري یو یزویندر چا حال د چپاغ مندم رسنه کیږي نور دغه یعنی نور د څوک نشور څه ته سره همکاري وکي او کوم بوج صرف د یوزن چحال په غاړه باندې وي هغه ور سره شریک کی او ور سره واخلي نو دلته ډیلی لوب ډلا د RCB پرتلمند یو څه ناڅ قوی برخي او د دې خرندویم دا کوي کله چې ډیلی لوب ډلا بنگلور ته ورغله او هغه ولته په خپل کور کې هم په ډیر اسانۍ سره مات کړی و نو دا د خرندوی کې چې څنګه څه پلاس بره ده خو هم کرکټ د هڅ پکې نه ویل او بالکل وړاندوی نه بل ک هغه تو ګورو سټټیسټکس تو ګورو ل 2011 سره هیڅ د بنگلور او د ډیلی ترمنز دروښلو به شوی دی او شپاړس لوبې دی بالکل شپاړس لوبې بنگلور غټلې دي او پاتې شوی لوبې کوم دي د ډیلی لوبې غټلې دي بل دوی په برلاسه ښکاري بالکل خو تیر دوه کلونو کې کدن رئیس ته موږ ګورو ډیلی لوبډا د کوم ترانزیشن څه دی کړه د څومره دوی بدلون څه پکې راغله د ډېر خدای ډېر مثبت بدلون په دې خلکو کې راغله او هغه د خپل په خوانو حریفانو په وړاندې باندې څه بتر سره کوي کوم نمبر او کوم سټټیسټکس دوی په دوی ریکارډ چې کوم مخکې پنه پر دوی هغه د خلکو غواړي چې ورو ورو باندې چینج کړي د ځان په ګټه باندې ډېر زیاته مننه احمد زی صاحب حیدرآباد ونه توانې دا چې راجستان رایلز ته ماته ورکړي مشکل تاسو جدي په څه کې بولای احمد زی صاحب مشکل ځکه پرله پسې سولې لوبې وبایللې بالکل سن رایزر حیدرآباد څول مسلسل وبایللې او د توقع خلاف لوبې وکړه ځکه توقع د خلکو نه د سکیږي چې دی بعد خېلو به تر سره بالکل خو د توقع خلاف ډېر بیکار لوبې تر سره کړ ځانته لوبې وبایللې از مالاند مشکلې تر ټولو غټ مشکل دی په میډل اورډر کې ده یو څول عاملونه د ځبې ځنه په ګوته کم یو تر ټولو غټ عامل دا ده چې دوی ټاپ اورډر بیټنګ کوي رنز ورته کوي اغه دواله لوبغاړي کومل ډیوډ وارنر او جن بیسټ او خلکو خلوب تر سره کړو ورته دوی تر اول سر نه تر اوسه پورې او بالکل تو زیاتره لوبي هم دوی دواله ورته وګټل دي لوبي زیاتره پارت لوبي زیاتره برخه کوم دا اغه د خلکو ورته دا لاندې کوم بیټسمن دوی ته چانس نه پیدا کیږي نه چانس ډیر نه ورغله او دا حالت سره سمون بد ځان کسړی راولي او دا چې دی حالت سره ځان اجست کوي دی حالت سره ځان برابرین د لږ وخت غواړي او عمر وخت لاندې بیټسمن نه تر لاسه کړی یو مثلا بل مسئله دا ده چې د لاند کوم بیټسمن چې راځي کاغه یوسف پټان دی کاغه دیپک هوډا دی کاغه وجی شنکر دی کاغه کین ویلیامسن دی دا ټول څنا څ اوټ فارم هم دی بالکل یا اوټ فارم دی او یا هم ځنې سم نه لوبول کی ځکه ما چې وکتل کپتان ویلیام سم بارک درته وایم یو لوب کینو بیا راغې بیا نو بیا دوه درې لوب کینو نو ځسړ بیا راغې نو بیا کله په ون داون کله اوپن نو دا د اپ سن داونز دا د اورډر فلکچويشن دا حقیقت راتګ دا دا د عزت تاثیر لري خپل غیز لري نو یو سنځه دا هم د بل وجه شنکر د خلکو سمونه لو بولو اغه سړی کې خاص شتا دا کړه چې انډیا د بهر کوم سفر چوه د کړه چې هلته تللو د استرالیا په سفر باندې استرالیا کړه چې دوی کور ته راغلي وین هندستان ته راغلي ودل د دې خلکو په خلاف باندې ډېر خو لو بولو بالکل په ون ډاون باندې بیټنګ موقع ورکړه اغه سړی رخرن زورته وکړل خو دلته د خلکو سم نه شلو بوله کله په ون ډاون باندې موقع ورکړي کله بیټر یعنی مشکل په کیپټنسی کې ده یا د دوی په ټول رهبرۍ کې کیپټنسی کې مشکل ډېر نه ویرم چې ناڅا اصلا څنګه خطا وي اصلا کیږي خو بیا هم زه د دوی په هغه مس منیجمنت هم نشو ورته ځکه ډېر غټ ایونت د ول دغه منیجران وي خو بیا هم د ټول کوم مدیر چې کوم د سم توګه نه درشه ټول کې وای ما د دوی غټ ستوند چې کوم د دوی په میډل اورډر کې یو خصم کلک شوی نه دی بل په سم توګه باندې سمر شوی نه دی مننه کو قدرمن دوستانو د پښتنو په لړۍ کې نن شپه هم ستاسو څخه پښتنه لرو تاسو کولای شئ چې هم دا اوس د افغان بي سیم سیم کارتونه مرا واخلي ځوابونه راولېږي او ستاسو د ځوابونو په تمه یو به نظر شما امشب ویرات کوهلی چند اوش خواهد گرفت جوابایتانه به 22 22 ارسال کنین و حتما
کلمه آی پی ال ذکر کنین، به نظر شما در بازی امروز چند دوش خواهد گرفت ویرات کولی؟ ستاس په نظر به ویرات کولی د نن ورځې په لوبه کې څو منډې واخلي؟ ځوابونه مو د 22 شمېرې ته راولېږئ، موږ ستاسو د ځوابونو په تمه یو. قدرمن دوستانو، اوس زو میدان ته لوبه پیلېدونکې ده، په ګډه سره لوبه ګورو.